السلام علیکم ملګرو د عمران خان د رهایي حواله سره یو غټ خبر راغلی چې پاغي باندې هم ډیټیل سره خبره کوي. عمران خان به څنګه رها کیږي؟ دا غد کیسونو درخواستونه جمع شو کنه؟ درخواستونو جمع کېدو نه پس عدالتي څه کاروي شوی؟ د پاغي باندې ډیټیل سره خبره کوي. بل په ملک کې د آئین بحران هم راغلی دی. د صدر سیب په یو حکم نه منلو باندې آئینی بحران دی چې پاغي هم ډیټیل سره خبره کوي. بل د پنجاب وزیر اعلی حلف چې کوم دی مریم نواز چت کړی دی چې پنجاب اسمبلی کې د پی ټی آی څومره هم کارکنانو هغه اسمبلی پرېښی بهر راوتلی پسه وجه پاغي باندې هم کمپلیټ ډیسکشن کو. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه. ټونه پهله په عمران خان باندې خبره کو چې د عمران خان رهایي حواله سره کم خبر راغلی دی. د عمران خان د کیسونو درخواستونه الډی جمع شوی دی. دا غي ډیټیل تاسو سره ما شریک کړو. پاغي باندې مونږ یو کمپلیټ ویډیو جوړ کړو چې پاغه درخواستونو باندې کاروي هم شوی دی. په سایفر کیس کې اف ای ای ته نوټیس جاری شو. په توشاخانه کیس کې نیب ته نوټیس جاری شو. کله چې د عمران خان وکیلانو درخواستونه جمع کړل نو سه های کورټ چې کوم دی هغه دغه دوو کنسرن ډیپارټمنټس ته دغه دوو کنسرن دی سره د عمران خان کیسونه چلی. سایفر کیس اف ای ای سره چلی او توشاخانه کیس چې کوم دی هغه نیب سره چلی. نو سه عدالتونو له درخواستونه جمع کړل چې تاسو وزیر شئ جی. ځکه د عمران خان وکیلانو دغه درخواستونه جمع کړی دي تاسو به اوس وزیریږئ. چې نیب او اف ای ای به پیش کیږي جی. د عمران خان وکیلانو درخواستونه جمع کړی دي چې زموږ سزا دې معطل شي. ځکه د عمران خان ځکه دا سزا وي غیر قانوني ده. عمران خان له چې کومه سزا میلو شوې ده هغه غیر قانوني ده. د عمران خان وکیلانو درخواستونه جمع کړی دي او اوس په تاسو حاضرېږئ په عدالت کې جی. نیب ته ویلي دي او اف ای ای ته ویلي دي. اوس راتلونکي جمعرات چې کوم دی د زیارت پر ورځ باندې په دغه کیس کې به یو ځل بیا ټرایل کیږي چې آیا د عمران خان سزا معطل کیږي که نه. دا به راتلونکي ټایم کې پته لګي چې د زیارت پر ورځ کوم ټرایلز دي کومه سنوایي ده ای کې به پته لګي. ځکه هغه سنوایي ته به اف ای ای ولا هم راځي او نیب به هم راځي جی. خابل ملکی آئین بحران هم راغلی دی. ځکه چې صدر عارف الوی قومي اسمبلی اجلاس راغوستو نه انکار کړی دی. صدر صاحب وایي چې ایوان برابر نه دی نو زه څنګه مطلب اجلاس رو غړم. ایوان برابر نه دی ځکه پی ټی آی ته مخصوص نشستونه نه دی میلاو. اوس که پی ټی آی ته مخصوص نشستونه نه میلاویږي نو هغه ځان ته یو غټه پارټي جوړیږي. دی له پته رکوسی له موږ مخصوص نشستونه ورکو نو ځان له یو غټ مطلب غټه پارټي جوړیږي. تاسو له معلومه ده سنی اتحاد کونسل سره اتحاد کړی دی آلریډي. اوس راجا پرویز اشرف چې کوم دی د قومي اسمبلی سپیکر پاتې شوی دی نو هغه د اجلاس راغوستو اعلان کړی دی. صدر صاحب په ځای پرېښی دی او راجا پرویز اشرف چې کوم دی چونکې د کم چې سینټ وي کم چې د وفاق اسمبلی وي نو هغه صدر صاحب راوغاړي. د هغې اختیارات صرف صدر سره وي. د صوبو چې کوم اسمبلی وي د هغې اجلاس ګورنر راغواړي او د کم وفاق والا اسمبلی وي نو د هغې اجلاس چې کوم دی صرف اور صرف صدر صاحب راغواړي. مطلب اوس پر راشو د پنجاب وزیر اعلی طرف له پنجاب وزیر اعلی مریم نواز منتخب شو او د پنجاب اسمبلی کې غټ تقریر هم کړی. د پی ټی آی کسان د مریم نواز تقریر دوران اسمبلی پریخه او اسمبلی نه بهر کې ناستل جی او احتجاج ریکارډ کو. پی ټی آی چې کم امیدوار دي کم چې مطلب فارم 45 مطابق پاس شو د فارم 47 مطابق فیل دي. نو فارم 45 مطابق د پی ټی آی ګټلو امیدوار غټ اجلاس وکړو. هغه ویل چې دوی د خپل وزیر اعلی منتخب کړي او موږ به هم خپل وزیر اعلی منتخب کوو. لکه پاکستان مسلم لیگ نون چې کم دی مریم نواز د پنجاب وزیر اعلی منتخب کا اور پی ٹی آئی والا وہ چکی دی کنا چے دی دیو جل نیو شل وزیر اعلی خود وی منتخب کی مون بخپل وزیر اعلی هم منتخب کو. زکہ مون فارم 45 مطابق مون الیکشن گٹل دے. بلکہ دا پنجاب بعد دو وزیر اعلی وی اس پر اتلن کی ٹائم کی او دا پی ٹی آئی دی طرف دی هم خپل وزیر اعلی اعلان کی او غی خوال لڈی مریم نواز دا پنجاب وزیر اعلی کا پی ٹی آئی امیدوار ویلی چ مون با اسمبلی چلولو تن پریدو. اسمبلی کی چ دا کم درس غوبل روانی پڑون بیر وس پک جگڑا شوی در مسلم لیگ نون نارا بازی هم شوی دا عمران خان زندہ باد نری لگی دلی دی طرف نہ مسلم لیگ نون غړي چور نارې لګولې دي. نو مطلب په ډومبنۍ ورځ د پنجاب اسمبلی کې درس غوبل شوی د نو تاسو خپل او دغه کې اسمبلی غوالې دي د پر جوړیږي چې د اجلاس کیږي د ملک د ترقۍ د پاره پکې خبره کیږي د ملک د ترقۍ د پاره پکې بلونه پاس کیږي چې کم بل د ملک نقصان کوي په غي باندې اپوزیشن اعتراض وکړي چې نه دا بل به نه پاس کوي. نو سپې اسمبلی کې جګړې کیږي نو تاسو خپل سوچ کوي چې هغه ملک په ست ترقۍ کې هغه صوبې له وسه ترقۍ ملو شي چې تل درس غوبل شروع وي. د پی ټی آی امیدوار ټول چې کم دي سومره هم پاسو د فارم 45 مطابق خپل فارم 45 لاس کې ګرځي. کله یو ځای انټرویو کله بل ځای انټرویو کله یو ځای کې کیمرې له خپل فارم 45 خوي کله بل ځای کې کیمرې فارم 45 خوي او کم چې پاس شوی دی نو فارم 47 وړو خاين. مطلب ایلم په کارو چې خپل فارم 47 وړو خلکو له خولې چې د پی ټی آی ولا سره لګیا دی پاس شوی خو مونږ یو او چون کې ای بیخي غلی دی نو خپل فارم 47 خوي او بس په چپ غلا باندې سملای ترازی او بس خپل تقریر مکرر کوي او ویسته سملای نه روانيږي او بار چې کم پی ټی آی امیدوار دی نو خپل فارم 45 لاس کې نیولې چې موږ سره زیاتې شوې ده موږ پاس شوې یو او موږ خپل حق نه ملوي. خیر دا اپډیټ سو په دې ویډیو کې. دا ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. والسلام.